بیا هم ستړي مشئ. د الف ب درسونه یا د A1 نه مخکې درسونه دي. په دې درس کې به موږ وختونه وپېژنو، یعنې ورځ او شپه کې کوم وختونه او په څه نامه باندې یادېږي. په دې جدول کې دلته آلماني ده، دا یې آلماني لیکل شوی. دا یې هماغه تلفظ دی چې هغه کسان پښتو یا دری لوستلی سي، دا تلفظ د دې آلماني نه کولی سي ویی او دا یې هم د پښتو معنا ده. فورمیټاګ یا سهار مخکې له غرمې، دا یو ترکیبي فعل دی، یو ترکیبي نوم دی چې فور مخکې میټاګ غرمه، که داسې موږ جدا جدا معنا کو، فور مخکې میټاګ غرمې نه، فور میټاګ غرمې نه مخکې یا سهار، غرمې نه مخکې غرمې نه مخکې یا هم سهار. فور میټاګ، فور مخکې، میټاګ ماسپښین، مخکې له ماسپښین نه. میټاګ، میټاګ، میټاګ غرمه یا ماسپښین، میټاګ غرمه یا ماسپښین. دا میټاګ نه وایي، میټاګ، میټاګ غرمه یا ماسپښین. nachmittag، nachmittag پس، وروسته، وروسته، وروسته. میټاګ له غرمې، nachmittag، nachmittag پس له یا وروسته له غرمې، له غرمې وروسته. دلته فورمیټاګ مخکې له ماسپښین نه، میټاګ ماسپښین او nachmittag پس له ماسپښین نه. Mitternacht، Mitternacht نیمه شپه، Mitternacht نیمه شپه، Mitter نیمه، Nacht شپه، Mitternacht نیمه شپه. دا څلور حرف ټکي همیشه په ذهن کې ونیسئ. تر بیا، الله مو مل.